او چې سحر شي د بیګا په تما تما په زندان کې وی وختونه د دوبه اختر راشي اختر تیر شي پوی پر نشم عجیب دی رواجو نا دا دوبے روزگار غواڑا پوطن نور کے آس خانا حسس لکڑے سوالو نا دا دوبے چې د ژوندون ورځې کړو تېرې په یو ځای یا ما دوبه ته بوځه یا ته راشه په چوټه راځه چې د ژوندون ورځې کړو تېرې په یو ځای راځه چې د ژوندون ورځې کړو تېرې په یو ځای د ژوندونو ورځې کړو تېرې په